د دې بدلی په خیر او په دنیا در کې ولم د دې غږ نه او د غریبین الله وساته. او کوم خلکو ته چې نا جوړتیا نه دي، کوم خلک چې مریضان دي، هغه په کورونو کې دي کبا بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دا ز تخبه تر رسیدم دغه بچنګی خبرونه سو وخت مخکې ما کړی و نو الحمدلله تا سلک دی حساب کتاب د دې راغلی دی دا 15000 روپے دی دا ز د دې د والدینو ته په والا کوم دغه غږ مون کړو چې را زما کوم دا بچنګی دی دا کینسر مریض دی او د دې مور پلار د سر په سپټالونو کې ډېر زیاتې منډې تړلواله او سو مونږ دغه کو مونږ غږو چتو باقی پاغه درې دنه هغه لاس امداد کونه دا چې د چا پزل کې الله پاک واچي نو مغی خپل لاس امداد کوي دا رور دا ستاسو د امانت دی دا 15000 روپے دی دا لس شل دا څومره دی جی دا 15000 روپے دی او پاک رب العالمین دی تاسو له او چا چې دا امداد کړی د خالق پروردگار دی د دې بدلی په یو پلک باندې په دواړه جان دی خدای پاک ورکی او د هر مصیبتونو نه الله پاک په امن کې وساته او پاک رب العالمین دی د دې اجرونو په اخر او په دنیا باندې ورکی زه خو له مونږ نور سوس د سم نه کیږي خدا کا دعا دا کو به چې پاک رب العالمین دی د دې یو پلک د تاسو له دې بدلی در کې پاک رب العالمین د هر مصیبت نو د غمونو نه په امن کې مو ساته او الله پاک دې د دې په دواړه جان د دې بدلی در کې نو زه به نو د مونږ زړه دعا کوي که مونږ نه کوو خو د مونږ د زړه دعا کوي پاک رب العالمین چرته مخه پاکوه پاک رب العالمین دې په دواړه جان تاسو د دې بدلی در کې نو زه به نور سوې دا راته وایي جی دا خو زه تاسو له تقریبا دا په دویم ځل راغلم دا ستاسو حق او تاسو ته ستاسو د امانت رو رسې دوست دا ستاسو په مونږ حق دی او چې دا کم خلک ناشې تاسو ګوري ستاسو په دې ټولو حق دی خو اوس نه پوهیږم نن سبا د خلکو په ذهنونو کې عجیبه عجیبه خیالونه راځي نن سبا د دنیا حالات خراب دي نن سبا د ټولې دنیا حالات خراب دي نو دغه او اوس راته دوی د ماشوم څنګه دی شکر الحمدلله ډیره گزارې شوې ده تاسو چا بوله راغلی وای نو لکه حالات بیا د پېښور نه یو ډاکټر راځي محسن حیات صاحب نو هغه د موږ نه پیسه اخلي او الټه موږ سره د خپل ژبه چې څه د هغه اوس دس کېږي نو هغه موږ سره امداد کوي نو دعایانې موایانې کې ولا ورکړې وې نو اوس سه ډېره گزاره شوې ده انشاءالله شکر الحمدلله دا واخله دا واخله دا واخله هله دا واخله شاباش شاباش ته څنګه بچیا څنګه گزاره شوې ده کوکو بچی دی کنه ها خورکه څنګه یې تاسو ای شکر الحمدلله ماشوم سره ګډیره گزاره شوې ده الحمدلله اتوار په ورځ مو بوتلو چې دې طرف لاړم پیاده پیسو پیسې را سمې وي هغه ډاکټر مو سړی لا سم ده ته پیس را نم نالي دوباره خپل جمع خرچ را کی دوایا نه را الله کړ چې پانی لیکل وکړل دوی نه پیس مالې شتور والے ته او بس دوایا نیر الله کی ماشاءالله سره ډیر گزاره شو خو ګرځیدې نشي خوراک شروع کړه خو ګرځیدې نشي ګرځیدل نشي زه الله به خک ان شاء الله تعالی مونږ ورته دوام کو دا 15000 روپے دي دا ان شاء الله تعالی تاسو ته رو رسیدې سره ګډیره به پکې آسان شي کنه ان شاء الله ول نه آسان بش الله دې تاسو لري دې بدلی اخر په دنیا در کې زم الله تعالی سوال چې الله نو مومن مسلمان دې مرز نه دې نه وسات نه دیسی بیماری ده نه بری ده شپی آرامی نه بری ده برد مکم سم سخت تکلیف کی یه خوا غریبی شه یه خوا دیسی بیماری شه خورکه امده ستاسو ده غریبی و کنه ستاسو ده غریبه ده وجه زه آقا ده پیخور ده سر ندل ده تاسو لراغ لما ستاسو آواز موچت که او اسم ده سره غرمه ده گرمی ډیره ده
خو ما ویره دا ستاسو د امانت ته او که دا زه یو ګنټم لیټ کوم کې دیش دغه لیټ کې دو دلاسه ستاسو تکلیف چې کمی هغه هغه ډیر شي یا تاسو چرته ډاکټر لزه یا د ماشوم بوزه نو دغه تاسو ته ملو شو دینه پسم ان شاء الله تعالی دا دنیا تاسو ته ناست د ګوري نو الله دې وکړي چې مونږ تاسو سر تر هغه وخت پورې لاس امداد وکړو مونږ تاسو سره ودرېږو چې تر کومه پورې تاسو دا بچنګې بالکل په خپو نه ګرځېدلې الله دې دې بدلی په خیر او په دنیا درکې ولم د دې غغنه او د غریبین م الله وساته او چې چا دې امداد کړی الله دې دې بدلی په خیر او په دنیا ورکې او د نور په زړونو کې دې الله رحم واچي الله دې ندې غغنه د دې د غنه یو د غریبین د مرز نه دې الله مسلمانان وساته امین امین ته څنګه بچیا خایم رور دې څنګه دې مخه دې گزارې کړې اوس بچیا دا ستاسو لګ ډیر امانتو دا تاسو ته ملو شو ان شاء الله تعالی دا رور په علاج کې به دې دا زمونږ طرف شي دا به منډه ترل شي او هغه کاکاګانو ته به دعا کې دا پاګې دې په دنیا په خیر او له ورکی زه الله دې ستاسو د دعاګانې ووري کاکا زه زما درنه خو دغه چې کوم زمونږ د کتون کې تاسو ته ناستی خخ خلق دی دنیا کې خخ خلق ډیر زیات دی او تاسو دا غږ اوري تاسو دعا به موري دی تب سوای جی لاسو چت کې پاک رب العالمین د دې یو په لکه باندې په اخر او په دنیا د دې بدلی ولا ورکه الله دې د هر مصیبت نه د هر غم نه دی خدای پاک وساتي چې چان د امداد کړی دی پاک رب العالمین دا ولا په اخر او په دنیا باندې ته ولا قبول او منظور وګرځي پاک رب العالمین دې د هر مصیبت ته د هر بیماری نه په امن کې وساتي تاسو دې خدای پاک دې زیات قدر عزت وکړي چې تاسو ټوله تکلیف وکړو او د مونږه تاسو هم د مونږ غریبانو پښتنه وکړه نو پاک رب العالمین د بچو د غم او د هر مصیبت نه په الله پاک په امن کې وساته امين دغه به د رب نه سوال کو کوم چې دی بچنګو دوی د لاسونو چت کړی دی دا کاکونی کاکونی لاسونو چت کړی دی دا وګوره دا او دا سمادي بچنګې ته وګوره دی بچنګې ته وګوره نو رب العالمین دې دغه چې کومې لزګوت یو ځای شوی دی او تا کوم د رب نه غواړي نو الله پاک دې دغه زمونږه او ستاسو په حق کې قبول او منظور کی او کوم خلکو ته چې نا جوړتیانی دي کم خلک چې مریضان دي کغه په کورونو کې دي کغه هغه په سپټالونو کې دي کغه د دنیا په هر یو ګوټ کې دي کده هر مذهب سره تعلق لري د انسانيت په خاطر دي الله پاک اغیله صحتونه ورکي او الله پاک دې مونږ د تاسې رنځ او غم نه وساتي او الله دې مونږ له دغه وسو توفیق راکړي چې مونږ د تاسې ډیرو مندو خويندو سره د دې سره وتري امين